ګرانو مسلمانانو پښتنو شاعرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. یو دو بیته شعر ده ویتا لما شایست مندک چې تر پورې یاد شنه تا لما شایست مندک ما لتا شاعری وړه تا لما شایست مندک ما لتا شاعری وړه احسانونه سره یوسلو دا شیګړې په بدل سره تا لما شایست مندک ما لتا شاعری وړه احسانونه سره یوسلو دا شیګړې په بدل سره او تا که خلکو ته سبق کړم ما لتا نه سبق واخیست تا که خلکو ته سبق کړم ما لتا نه سبق واخیست که حساب کې انوشه کرے خو د ګړې په بدل سوی تا لما شاعری وړه مهرباني تا لما شاعری وړه تا لما شایست مندک ما لتا شاعری وړه احسانونه سره یوسلو دا شیګړې په بدل سلې تا که خلکو ته سبق کړم ما لتا نه سبق واخیست که حساب کې انوشه کرے خو د ګړې په بدل سلې نه منتخب کړي مې دي پردو مې لار نیولې وه د خپلو په جامو کې صدر صاحب وی پردو مې لار نیولې وه د خپلو په جامو کې ازغیو غلا راوړې وه د ګلو په جامو کې ظاهر صاحب پردو مې لار نیولې وه د خپلو په جامو کې ازغیو غلا راوړې وه د ګلو په جامو کې و ما غاړې ته تاویز که چې پیران مې ډاروي نه ما غاړې ته تاویز که چې پیران مې ډاروي نه مدام به مې وتو ننوتلو په جامو کې او ما لاس ترې نه چاپېر کړه غېږ مې ورکړه چې سنبل دی ما لاس ترې نه چاپېر کړه غېږ مې ورکړه چې سنبل دی بېګاړی وخوت پورته راختلو په جامو کې ما لاس ترې نه چاپېر کړه غېږ مې ورکړه چې سنبل دی بېګاړی وخوت پورته راختلو په جامو کې او غاماز له ویرې چینګه خولګۍ پاته ومړ وه غاماز له ویرې چینګه خولګۍ پاته ومړ وه ما هسې په ظاهر زمدای لیدلو په جامو کې او چې شاباس به یې ماته د فریب په ژبه وکړل چې شاباس به یې ماته د فریب په ژبه وکړه نو بیا به طالب جان نه ځایېدلو په جامو کې چې شاباس به یې ماته د فریب په ژبه وکړه نو بیا به طالب جان نه ځایېدلو په جامو کې یو شعر ده شاکر صاحب غزل غوندې ده وایي ستړی کول نه دی خو ستړی مې کړې ستړی کول هم دی خو ستړی مې کړې د چمچمار بچیه پړی مې کړې مهرباني ستړی کول نه دی خو ستړی مې کړې د چمچمار بچیه پړی مې کړې او لکه د خوړ څه په مستۍ کې راتلې لکه د خوړ څه په مستۍ کې راتلې کڅو کې پاتې ګنګه خړای مې کړې لکه د خوړ څه په مستۍ کې راتلې کڅو کې پاتې ګنګه خړای مې کړې او تا ویل چې کانه بس بیډه بس تا ویل چې کانه بس بیډه بس د خدای په فضل باندې کړای مې کړې
کانه بس بیډه تا ویل چې کانه بس بیډه بس د خدای په فضل باندې کړای مې کړې او څومره مغرور په ورېځو پاس راتللې ها څومره مغرور په ورېځو پاس راتللې شین سترګې ازاد مځکې زړای مې کړې مهرباني څومره مغرور په ورېځو پاس راتللې شین سترګې ازاد مځکې زړای مې کړې او اخري شعر دا وایي څومره مضبوط لکه ټوچین وې غښتی خو د سپڼسي غوندې ومړای مې کړې څومره مضبوط لکه ټوچین وې غښتی خو د سپڼسي غوندې ومړای مې کړې